السلام علیکم دوستانو فری ویڈیو کو عزت استویم چې پاکستان او افغانستان د لوبي په سو وخت باندې شروع کیږي د پاکستان او افغانستان ترمنځ اولنۍ شلوري زلوبه په شارجا کرکټ گراوند کې جمعې په ورځ باندې په 16 مارچ باندې ترسره کیږي کړه دې لوبو ټایمینګ په اولی سره خبرو کوم د لوبي به درو جماعت نه بعد شروع کیږي چې پاکستانی وخت مطابق په ماخوستن 9 بجې د لوبي شروع کیږي او د افغانستان په وخت باندې ماخوستن 8 بجې د لوبي شروع کیږي په دې ویډیو کې خبر کوم چې پاکستان او افغانستان ترمنځ تر اوسه پوری سولو به شوی دی او په لیکي سو پاکستان ټیم ګټلې دی سو په کې افغانستان لوب ډالی ګټلې دي دین علاوه په دې ویډیو کې ور پاکستان او د افغانستان د فلینګ 11 په اولی سره هم خبره کوي یعنی چې پاکستان او افغانستان په فلینګ 11 په یولس لوبغاړو کې به کم کلالیان شامل وي د پاکستان او افغانستان ترمنځ هیډ ټو هیډ د کال 2014 نه راوخل تر کال 2022 پورې 3 T20 میچونه شوې دي چې د درې وانه شلوري زلوبي پاکستان ګټلې دي په شارجا کرکټ سټیډیم کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ دوه نوري شلوري زلوبي تر سره شوې چې اولنی میچ په کال 2014 کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ شوی چې دا میچ پاکستان په شپږو وکټو سره ګټلی و او په کال 2022 په ایشیا کپ کې د پاکستان او افغانستان لوبډالې یو بل ته مخامخ شوې چې دا میچ هم پاکستان په یو وکټ سره ګټلی و نو راځئ چې وګورو د دې اولنی میچ لپاره د دوانو ټیمونو ایکسپیکټډ پلینګ 11 چې په لوب ډاله کې به کم یولس لوبغاړي ګراوند ته کوزيږي نو اول خبره کو د افغانستان د پلینګ 11 په حوالے سره چې افغانستان کم یولس لوبغاړي به ګراوند ته کوزيږي د افغانستان په پلینګ 11 کې به شامل وي د افغانستان د لوبډالې مشر کیپټن راشید خان په دویم نمبر باندې به شامل وي سپین بولر مجیب الرحمن په دریم نمبر باندې صدیق الله اتل او په څلورم نمبر باندې به د افغانستان په پلینګ 11 کې شامل وي نجیب الله زادران په پنځم نمبر باندې به شامل وي د افغانستان کرکټ ټیم پخوانی کپتان محمد نابی په شپږم نمبر باندې کریم جنت په اووم نمبر باندې عظمت الله عمرزی په اتم نمبر باندې په نهم نمبر باندې نور احمد په لسم نمبر باندې شامل وي فضل حق فاروقی او په یولسم نمبر باندې شامل وي فاسټ بولر نوین الحق نو دی اولنی میچ لپاره د افغانستان په فلینګ 11 کې دا یولس لوبغاړي شامل وي کچرته یو یا دوه لوبغاړي به کې بدل شي نور به سیم بای سیم دا فلینګ 11 لوبیږي نو راځي چې اوس خبرو وکړو د پاکستان د فلینګ 11 په حوالے سره چې پاکستان په ټیم کې کم یولس لوبغاړي شامل وي دی اولنی میچ لپاره د پاکستان په پلینګ 11 په یولس لوبغاړو کې به شامل وي فاولنی نمبر باندې وکټ کیپر بیټسمین محمد حارث په دویم نمبر باندې شامل وي سائم ایوب په دریم نمبر باندې شامل وي زمان خان سلورم نمبر باندې افتخار احمد پنځم نمبر باندې اعظم خان شپږم نمبر باندې شاداب خان کیپټن په اووم نمبر باندې اماد وسیم اتم نمبر باندې شامل وي محمد نواز په نهم نمبر باندې شامل وي محمد وسیم وزیر په لسم نمبر باندې شامل وي نسیم شاه او په یولسم نمبر باندې شامل وي فاسټ بولر احسان الله نو دا به وي د دې اولنی میچ لپاره د دوانو ټیمونو ایکسپیکټډ پلینګ 11 کېدای شي پاکستان په پلینګ 11 کې یو یا دوه لوبغاړي بدل شي نور به همدا یولس لوبغاړي ګراوند ته کوزيږي او دالو غالي به لوبيږي نو ستاسو خیال لچې دا اولنۍ لوبه او پاکستان وګټي یا افغانستان خپل نظر زما سره ضروری شیر کړي په تاسو هم د پاکستان کرکټ یا افغانستان کرکټ مینوالي او په پښتو ژبه کې کرکټ معلومات کتل واړی نو زمونږ یوټیوب چینل او فیس فالو کول مه هېروئ بلې ویډیو کې ملاوي ګو د الله پامان